جانان نږدې مې پلان وغورځولی و کوز په ډورېدو په داسې په شو حقیقت شو چې په خیر راغله ستړی ماشه شله وایي چې جاکړه سمه غېږه روکه پښه مې میږي ته درس کتاب روکه جانانه دومره رټ ته ویلې ویشتم په طبیبانو باندې نه روغېږم ولا چې مړ خوشم که پرېږدمه زمانه پرته بل پرې نه پوهېږي نیمه پښتو نیمه پړسي غږوي یار مې نسور د ژبې نوم دی نسي بل حقو وایم چې د کوټې سر ته یې ختلې جلکۍ کوزه شمور به د جګاړې وایي چې د کوټې سر نه ټول بهېږي دا کلیوالي غبط کوي که ماشومان وخېږي په کوټې سر باندې درېدېږي خپل زړه مشغولوي کوټې سر که نه بیا ریښه مور او پلار ورته وایي چې د کوټې سر مو ټول وخت ټول خراب شو بیا به بهېږي چې باران وشي د جوهر صاحب تاسو بل نوی غزل هم لرئ بلکل یې لرو شعر په دې ډول دی چې سترګې مستري دي په نشا کې ګرځو سترګې مستري دي په نشا کې ګرځو دسته د عشق په کورولا کې ګرځو دلبره دا خلق کیسې جوړوي مکه چې څومره په پردا کې ګرځو ګاونډي یاره دا ډکې جوړوه خوف کې جګېږو نیمه شپه کې ګرځو خدای د اغیارو ته وس نه ورکوي ځکه زیږه غوندې غوسا کې ګرځو که زړه د سیدې مرنډا و چې جوهره مو خو سمنا کې ګرځو ولا